اصل خو په اسلام کې خو د فخر نشته د قوم په بنیاد باندې. اسلام کې خبره ټوله د تقوا ده او ټوله د دیندارۍ ده. او زمونږ د بعض خلک چې کیني نو دې عربو پسې ډېرې سپکې سپورې وایي، او بعض خصوصا دې عرب پسې دا چې کوم په دې نجد علاقه کې او حجاز کې او د سعودي عرب کې او د خواوشا ملکونو کې جزیرة العرب په دوی پسې یاره مړه دا دیسې او دا دیسې او دوی ته وګوره او دین ته وګوره او کار ته وګوره. همدا که خلک دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د دجال سره به ټولو نه لویه مقابله هم دوی کوي. بس موږ چې کله کینو ځان راته ښکاري چې په ټوله دنیا کې که دینداره دي هغه صرف پښتانه دي، او د پښتنو دینداري ما ته معلومه ده که ما ته معلومه چې دینداري په څه درجه کې ده، او که چا کې دینداري شتي اول خو نن سبا فتنې ډېرې شوي دي، بېدیني عامه شوې ده. که چا کې دینداري ده نو د صحیح دین نه دی خبر. ډېر لږ خلک پکې د صحیح دین نه خبر دي، په خپل جهالت باندې اخته شوي دي. عوام یې پرېږده، مولیان لکه نن دی یو ملا تقریر مې اورېدی و ملګري راولی و، وایي د پیغمبر ډېر آثارو په دې مکه او مدینه کې، هغه وایي دا وابیان دي الله تباه و برباد کړي. د دې ملک دا باچایان یې یادول او وایي دوی ختم کړو، هغه وایي دوی ختم کړو. نو ما یې د نر زامن دي ځکه یې ختم کړو، پرېښودی وې نو ته بیا خوځېدې. وایي ځکه یې ووایي حضرت شاه صاحب به وي چې زه یو پیر د غار حرا له تلم که غار ثور یادوم. وی هلته مې کمیس وویستو او په دې غره پورې مو ځان سمدستي تاو راتاو کو. وایي ځکه چې ما ته پته و چې د پیغمبر بدن دلته لګېدلی، نه که دا اوس دې حکومت اجازت ورکړ خو دا ټول لازي دغه ځان به تاوی راتاوی نه. دا خو هغه موحد خلک دي ولله الحمد، او په دې موږ شکر ادا کوو چې الله حرمین د دوی په لاس کې ورکړي دي او دوی خدمت کوي. اعلی خدمت دا خو جدا مسله ده چې دا دوی کوي، خو ښکلې خبر دی چې عقیده د توحید ده، عقیده د توحید. او بیا وروسته د منګړت خبرې کول او د پروپیګنډې جوړول د دې نه ځان لرې ساتئ. دا ملک چې دی سعودي عرب دا د سنیانو د هغه مسلمانانو چې سنیان دي دا د هغوی مرکز دی، دلته د الله کور دی، دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات دی. کمی زیاتې په هر چا کې من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط. هغه څوک دی چې صرف یې همیشه نیکیانې کړي دي، او هغه څوک دی چې د سره یې بدي نه ده کړې. هر انسان کې کمی زیاتې شته. خو عقیده د توحید په دې ملک کې زموږ د خلکو رزق دا نمک حرامي ده، او دا د سپکو خلکو کار دی. یو سړی چې ما مزدوري کړې ده او ما زور لګولی او ما دا کړې صحیح ده کړی دی، نو د چا په ځمکه تا ته دا موقع چا در کړې ده. دا اوس موږ دلته ناست یو په امن او امان کې درس بیانوو، نور ته څه غواړې؟ تا ته څه مشکل دی؟ یو سړی بعض مسلې راولي، دلته ما ته دا مشکل، هر ځای کې مشکلات، هېڅ خبره نه، ژوند نوم د مشکلاتو دی. او د ده واقعات نو لوی تاریخ د دې خلکو پروت دی. هسې په قیسو باندې ګوره کار نه کېږي ها، چې ته صرف د یو پښتن قصه یادوې او کله وایي دا د خالد بن ولید په نسب کې دی او کله وایي د فلاني په نسب کې دی. په دې باندې کار نه کېږي، کار په دیندارۍ باندې کېږي، کار په تقوا باندې کېږي، کار په دې باندې کېږي چې د چا عقیده د توحید ده او د چا نه ده. کار په دې باندې کېږي چې څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعدار دی او څوک نه یې تابعدار. په دې باندې کار کېږي.